ارمان چې له جنان خورې کوي داسې ساری چې خپل ځان خورې کوي ګټه چلته کې به نه کوي خالدا څوک چې چلته بل انسان خورې کوي خالد اخلاص چستا دستر ګیاو باندې ژوند بسوم راخوي چستا دستر ګیاو باندې ژوند بسوم راخوي لکه جنت کې چې پراته وي ژوند بسوم راخوي او چې خوشال غواړي ضرور یې دا ارمان کړی دی چې خوشال غواړي ضرور یې دا ارمان کړی دی خدایا یو ځای کې په خانه وي ژوند بسوم راخوي په دې نه پس یو نظم دی مرم جانان زد استان بغیر ولات چې زد پښتونخوا نه بغیر مرم قسم دې ک ژوندې پاتې شم وای مزبا لیوانې پاتې شم وګله ګلا د ارمان د پاره رزق لټینو د جانان د پاره وګله ګلا د ارمان د پاره رزق لټینو د جانان د پاره شمرمانی شمرمانی او زه پردې پاتې شم شم سفر او له بلې پاتې شم کور کله پاتې شي یاران پاتې شي کور کله پاتې شي یاران پاتې شي زما قرار واړه بچیان پاتې شي هلته کې لا ژوند دنیا ګل سره هلته کې لا ژوند دنیا ګل سره پر دې مزګرو تکلیفونو سره د چل کې ژوند تیر شي بېګر پاتې شي د چل کې ژوند تیر شي بېګر پاتې شي سړی خپل کور کې در په در پاتې شي خالدا دا زندگی شوټولا ارمانی شوٹو دا مونگا پریش کے ہم کمال کو I love you اوڑی کو اور سن تو آل کو اور یہ بول دے کہ وہی میرے دیدار سے نیوانے کو میرے